کانتیوا ولسوالی هغه سیمه چې د ښکلا او سخه ډکه ده. زمونږ کانتیوا خلک ښه خلک دي، میلمه دوست خلک دي، نر او ښځه چې دلته کار ونه کړي نو زمونږ د عایداتي ژوند دغه لږ ډېر مشکل دی. دا قروت مونږ دا غوړي ورسره یو ځای کو، دا پخه کو، دا خورو، دا سخت مزه راکوي. شل پنځه غواګانې مار کې ولور کې مونږ اغستې. سلامونه سلامونه د ښکلي وطن افغانستان څخه، بیا د افغانستان له ښایسته نورستان څخه. لیدونکو، لا هم د نورستان ولایت کې او د پارون ښار دی، د پارون ښار دی. غواړم چې نن د نورستان ولایت یوې بلې ښکلې سیمې ته ورشم، د کانتیوا ولسوالۍ، هغه سیمه چې د ښکلا او څخه ډکه ده. تاسو چې وګورئ اتمن به مو ډېره خوښه شي، او حتی زړه به مو دا وغواړي چې یو ځل نورستان ته راشي، او په نورستان کې د کانتیوا له ولسوالۍ او د دې ښکلې سیمې څخه لیدنه وکړئ. لیدونکو، ماشاءالله څه یو ښکلی طبیعت دی، څه یو ښکلې اوبه دي، څه یو ښکلې ونې نښترې دي، غرونه دي، او ښایسته هوا ده، ملایمه نرمه هوا ده. داسې هوا ده نو چې مه کوئ پوښتنه. نو زه ډېرې خبرې نه کوم، خاص همدا ده چې نورستان کې زه ډېرې خبرې ونه لرم، بلکې تاسو باندې دا طبیعتونه، دا منظرې وګورم. هغه طبیعتونه چې خدای پاک مونږ ته ډالۍ کړي دي، مونږ ته یې په تحفه کې راکړي دي. نو تاسو د دې منظرې یو څو ښکلي انځورونه وګورئ. زه ورځم د کانتیوا ښکلې سیمې، ښکلې ولسوالۍ په لور. هلته به لا ډېرې ښکلاوې سره وګورو، ملتیا مې وکړو.
ستړی مشه ورورا جوړی په خیر ښه صحت دی خده دا کوم کله دی لک جګ دا دا د کنټیو دی کنټیو دی دا زه چې دی دا مدرسه دی جلال آباد مدرسه ده دا چا جوړ کړی دا د شیخ دا کله سنومیږي دا غزې جلیل آباد جلیل آباد د کانتی واول سوالی جلیل آباد کله دی ډیر مننه تور ودان لیدونکو ماشاءالله وګورئ څومره ښایسته هوا څومره ښکلې طبیعت څومره ښکلې سیمه ښایسته سیمه خوندورې یخې سړې اوبه لیدونکو بیا هم خراغ لاس بل اخره د کانتیوا دی خولي خایسته دریته را ورسیدو تاسو د نورستان ولایت د کانتیوا ولسوالی د دې درې خولي خولي تصویرونه وکتل نو ماشاءالله دلته یو کور دی چې تاسو یې ویني او دای زینې دی نو دا کور ماته ډیر پخوانی هم ښکاری او دلته زیاتره کورونه نو دغه سي د تختو څخه د تیګو څخه جوړ شوی دی دلته دا ورور ولاړ دی له دې سره به یو څو خبرې اترې ولرو سلام علیکم جوړ په خیر خی صحت دی ښه دی کلاري د ماشاءالله سخیس تس ټیل دی وهلی اجي صاحب ستړی مشي سلام علیکم جوړې په خیر راشه دغلته ودرېږو چې تصویر کې راشو دغلته راشه څنګه یې خیریت دی په خیر رالی ڈاکٹر کبیر ایما د کنټیوا اوسیدونکی د پټو کلی او تاسو ته د کنټیوا تراتک او خصوصا د پټو کلی تراتک لپاره هرکلی وایو هر کله راشي ساسي وطن دی او داسې ښکلی منظرې دی دی هر وړی کې راشي زمونږ تاسو ته ښه راغلاست وایو هر کله راشي ورو ډیر مننه کور ودان ژوندې اوسې دغه کوم کله دې د کانتی و د پټ ویکلی پټ ویکلی دا د پخوانی خلکو نمونه خې دي او اوس دا چې نوی کوم نمونه دي خې د پټ ویکلی د پټ ویکلی ماشاءالله سه خېست سټایل دی وهلې چاپانه د پکول دی ولا دا زمونږ د نورستان خلکو د انانات او فرهنګ همدغه دي چې تاسو ته معلومه دي بهتره نور کابل کې نور ولایتونو ته همدغه زمونږ ملي لباس دي د نورستان بالکل ډیره مننه کور ودان او که دا راته ووایي چې څنګه دلته ولاړ وي ولا دلته څه میلمانو حجره کې هغوی سره څه لږ مجلس و بیرته څه لږ مریض لرم دلته هغه مریض خوا ته ښکاره شوم او بیرته چې دغسې زینې ته راوختلم تاسې مخامخ رالی او بس خوشحال شوم ما چې څو سیاحت لپاره به څوک راغلي
او تاسو نه خوشحال شول ولا سن رایز افغانستان نه مننه کو هر کله راشي او دغه سیزمنګ د کانتیو او منځري ټول نړیوالو ته ټول دنیاوالو ته ټول افغانستان ته وروخه مننه کوم. مننه کور ودان ژوند دی اوسې بالکل موږ امدی لپاره راغلو چې تر سو ټول نړی کې دغه ویډیو دغه د کانتیو ول سوالی خکلا وی انزورونه وخی تر سو نور خلک هم را جلب کړو چې دلته د چکر لپاره میلو لپاره راشي نو دا به تاسو ته ډیره ګټه وکړي. دلته چې دغه دوکانونه دي دغه سی بازارونه دي د دې نه به سودا واخلي د دې تر څنګ د دې سیمې ښکلا به وګوري نورستاني فرهنګ څخه به خوند واخلي. روجانه مخکې دلته محلي محل دوکانونه شته دي داسې بازار موږ نه لرو او مخکې جمهوریت وخت کې دلته زموږ طالبان ورونه دلته ځای په ځای و دلته څوک داسې حد دپاره نه شو راتلی او نامن ساحه وو او اوس چې امارات اسلامي راغلی دی شکر خدای فضل دی هر څوک راتلی شي یوازې مخکې د جمهوریت وخت کې بارون ته راغلی دی هغسې بارون زموږ وطن دی هغه هم زموږ وطن دی خو مشهور شوی دی د کانتیواو طرف ته دا دوه کاله کېږي چې امارات راغلی دی سیاحت دپاره خلک دلته راځي اوس موږ خواهش کوو ټول ورونو نه چې کانتیواو امن علاقه دی یو ولسوالي هم اوس دلته منظور شوی دی او انشاءالله بازارونه به هم وي دلته میلي به هم وي دلته ښه چکر ځایونه به وي بره چمن یو علاقه لرو ښایسته علاقه لرو هغه چمن وګوري لږ پیاده روي لاره شته دي موټر نه ځي او داسې یو وطن دی داسې میان دی ماشاءالله چې هغه وطن وګوري بیا بس یو میاشت دوه میاشت دي نه سیاحت والا نه ځي کته دلته پاتې کیږي. ولا واقعا ډېره ښکلې هوا زه خو کابل نه راغلم کابل کې هوا ډېره ګرمه وه بیا ننګرهار ته چې راغلم هلته خو بیخي ګرمه وه هلته چې راغلم بیخي داسې هوا ده لکه پسرلي شپې خو زما ساړه هم وشو بړستنه مې په ځان اچولې وه. خیر اوس زموږ میلمانو یې پات شي دلته مرکه به هم وکړو اخوا دیخوا چکرې به هم ولګوو دلته موږ سره پات شي او زموږ کانتیواو خلک ښه خلک دي میلمه دوست خلک دي او داسې همدا داسې خوشي نه پرېږدي همداسې موږ سره به پات کېږي حتماً ژوندی اوسي د دې کور په اړه راته ووایه انشاءالله که چیرته وخت بیا بتمن تاسو سره پاتې شو دا کور به څومره کلونه وړاندې جوړ شوی تقریبا زمونږ غټ کلی بره بر کلی په نوم باندې یادیږي دغه قلا چې ښکاري دا زمونږ نایب سلال عبدالوکیل خان قلا ده مخکې د افغانستان په سطحه باندې نایب سلال وو د هغې قلا دي هغوی کورنۍ اوس کابل کې اوسیږي اکثر کورنۍ په خارج کې دي دغه نه اخواته یو غونډی کلی دی مخکې ټول کنټیواو خلک همغه ځای کې اوسیږي اوس خلک راغلی دي ځینې اټټي کلي ته راغلی دي ځینې دلته پټوي کلي ته راغلی دي او تقریبا دا کور چې جوړ شوی دی 15 کاله شاوخوا کېږي دا 15 کاله کېږي خو اوس هم ښه کلک دی اوس هم همغسې فعال دی دلته په ژمي کې ښه ډېرې واورې کېږي په نسبت د پارون نه واوره کم وي خو اسانتیاوې شته دي انشاءالله به لرګي ښه فرمانې دي ښه حساب و کتاب او څه مشکلات نه لري. Thank you.
نورستان ولایت د کانتیوا ولسوالۍ پټوی کلی دی. پټوی کلی دی. اټټی پټوی کلی. نو ماشاءالله نورستان کې ډیر کلی دی، ښایسته کلی دی، زرغونې سیمې دی. نو نومونه بیا ډیر سخت دی، بې حده سخت دی. دلته د دې کلی ملک صاحب سره ولاړ یم، یو څو پوښتنې به له دوی سره ولرم، د دې خلکو د ژوند، د عنعناتو، د فرهنګ او د کلتور په اړه. حاجي صاحب بیا هم ستړی مشي، جوړ په خیر. په پیل کې که مکمل ډول باندې ځان لیدونکو ته وپیژنئ. سلام علیکم. اول تاسې نه مننه چې تاسې رالئ، زحمت هم وایست زموږ کلي ته رالئ او موږ ته لږ موقع راکړه د خپل د ځان معرفي کولو او د کلي د معرفي کولو. زه مولوی عبدالحلیم یم او د پټوی کلي، د کانتیوا او د پټوی کلي رئیس شورا یم. ډیر ښه. رئیس صاحب، که دا راته ووایئ ژوند څنګه دلته په کانتیوا کې او بیا ستاسو په کلي کې؟ والله ژوند خو د الله شکر دی، بس ښه ژوند دی او زموږ کاروبار هر څه مکمل ښه په طریقه روان دی، خو غربت پکې زیات دی، اقتصادي مشکلات پکې زیات لرو. تاسې رالئ، خپله تاسې دا منطقه ولې د عایداتي منابع موږ نه لرو او داسې خارجي موسسې راشي د موسساتو د هغوی په واسطه باندې لږ لږ کارونه زموږ پر مخ ځي. راځو دلته دودونو ته، د خلکو ژوند ته، چې د خلکو ژوند څنګه دی او د دې تر څنګ اول کې خو راته دا ووایه، په کانتیوا ولسوالۍ کې عموم کې کوم ډول میوې کېږي او د دې تر څنګ په کروندو کې تاسو څه شی ډیر کرئ؟ دلته یوه فصله یې. یو فصل؟ بالکل یو فصل یې، دوه نه یې دلته، ځکه چې دلته میزان چې شلمه شي د هغې نه ایسته بیا واوره کېږي، واوره راځي. دا یو فصل کېږي، دا جوار دی. غنم دلته نه کېږي، ځکه چې غنم چې موږ وکرو بس د خدای قدرت دی، مرض پې وهي، مرض پې لګي، هغه خرابیږي. اصلاح شده تخمونه موږ ډیر راوړل خو هغوی هم دلته کار ور نه کړ. دغه تاسې خپله وینئ چې دا جوار دی او منډې کې تقریبا میزان چې شروع شي موږ دا ریبو او دغه زموږ د رزق دی او دا یې خورو. یوازې جوار کېږي؟ بس دلته یوازې جوار کېږي او نور دا میوې دی، دا مڼه ده، هغه د زردالو خوبانۍ هغه دی، دا مخامخ باغ دی، دا زما باغ دی او د مڼو باغ دی، د الوچو باغ دی او دغه نور دا غرونه دی، دې غرونو کې دا اوس مثال دا غوزان دی، توتان دی، دا زموږ عایداتي منابع دي. او دلته د غم کېږي، دا لوبیا، لوبیا ښایسته کېږي او دلته الوګان هم ښه کېږي، دا ځای د الوګان هم دی. او نور داسې پسې چې واخلي که غره ته لاړ شي نو هلته دا دې غره کې تقریبا دا جلغوزي کېږي، ښایسته جلغوزي د کانتیواو کېږي، ښایسته جلغوزي زموږ ده، تورې جلغوزي او مشهور ډېره قیمتي میوه، قیمتي میوه ده او هغې نه موږ ډېره ګټه اخلو. نور دا لرګي دی، موږ دلته لرګي نه اخلو، غره ته ورځو چې چا ضرورت وشي هغه ځای نه لرګي راوړي، اور بلو، دلته ګیس میس کار نه کوي، ځکه چې څوک اخیستی نه شي. اقتصادي حالات زموږ ډېر خراب دی، اقتصادي مشکلات لرو، غربت پکې زیات دی. او دلته بله قصه داسې دی چې دلته نورستان دی بیا کانتیواو کې نر او ښځه چې دلته کار ونه کړي نو زموږ د عایداتي ژوند دغه لږ ډېر مشکل وي، اقتصادي مشکلات زیات دي. مالونه دي زموږ، مثال هغه دره ده، هغې ته سیم دره وایو، غټه دره ده او خلکو هلته هم مالونه بیلې دي. دا غټه دره ده، دا هغه منجان سره لګېدل دي او هلته هم مالونه دي. دا مالونه چې دی دا زموږ مهم یو عایداتي منبع ده. ښه، ډېر ښه. د دې تر څنګ د خوړو په اړه یې که راته ووایئ چې دلته نامتو خواړه د دې سیمې پورې چې تړلې دي، دا خلک چې ترې ګټه اخلي کوم ډول خواړه دي؟ زموږ اصلي خوراک زموږ خواړه لکه قرود دی، پنیر دی، دا قرود او دا قرود دی بندونه موږ راوړو او هغه سره دا موږ دا غوړي ورسره یو ځای کوو، دا په خکو دا خورو، دا سخت مزه راکوي. بل مال حلالو، دا مال چې موږ حلال کوو نو وروسته دا غوښه موږ واچو، مثال یو کټوی کې دشکی کې واچو، پتیله کې اور ورته بل کړو، نو دا چې جوس چې جوس شي ښه برابر شي، بیا دا غوښه موږ لرې کوو، دا خوروا پاتې کوو. دې خورواو کې موږ دا اوړه نه دی، دا اوړه دا د اوبو سره ګډ کړو، دا بیا دې خوروا کې اچو، هغې ته موږ جوش وایو. جوش
جوش هغه ته وایو دا کتنی ملمانه چر شاول یو زل دو زل خدا نخوري بیا چ یو زل د ش مونږ ته وجدا ستا سدا جوش په خکې دا یو مونږ عام خوراک دی بل دا مخامخ دا خوبانه یی نه دا مخامخ خوبانه دا خوبانه دا مونږ اوچو دا د نور ته ګدو نور ته ګدو کله چې دا اوچي او دغه کې جیمی کې دیزه پر ووري دلته شپږ میاشتې دلته ووري او دغه وخت کې بیا مونږ دا د ناړو کې چې کوم دي دات بیلو دا پوسټ کې دا دی وبو کې چو وبو کې چو بیا دینه خيستا شربت راوزی شربت راوزی ویتامین سی هغه شربت راوزی هغه کې بیا مونږ لک شند دغه واچو دا بوره وکې پکې چو هغه نه یو خيسته شربت جوړیږي داسې مزیدار شربت جوړی کې اوسې وخت نشته او هغه جوړو او کله کله داسې کوو چې هغه کې مونږ لږ وړو واچو وړو واچو ورسره نو وړو چې دې بیا هغه د دغه سره یو ځای کو او خټ کېږي هغه هم یو خيسته خوراک دی داسې خيسته خوراک چې اوس هغه اوس نشته دی چې زه په تا وخورم کنه لکه وخت وتلی دی او عام دا قروت او غوړي او څلر څلیرې ساعته زمونږ همدغه خوراک سمه ده ډېره مننه حاجي صاحب د دې په اړه که راته ووایې د وادونو دودونه د کوژدې دودونه څنګه والا دلته خو داسې دی مخ کامرې ته واړ دلته داسې ده چې مثال دلته یو سړی جینۍ ورکوي بل هلکله دلته مخکې داسې و چې تقریبا شل پنځه غواګانې مونږ اخېستې شل پنځه غواګانې مار کې ولور کې مونږ اخېستې اوس خدای مهربان وشو دا عمارت راغله عمارت اسلامي چې راغی هغوی لږ دا پابندي ولګو وایي چې جنۍ په سر د هغې مار هغې وټاکه لس غواګانې یا لکه دوه لکه روپۍ افغانۍ دا یې وټاکه اوس اوس پیلن عام مار زمونږ چې دی هغه دوه لکه افغانۍ دی او مونږ د عمارت له خوا عمارت نه دا مننه کوو شکریا ادا کوو د هغې چې دا یې وټاکل ډیره مننه کور ودان کوم ډول خواړه بیا چمتو کوئ په ودونو کې ودونو کې مالونه مونږ لاله کته خو خلخو لکه وریجې وردار زیات استعمالوي دلته مونږ دا دود زمونږ نشته مونږ چې واده کوو غویې غوا یا دوه غواګانې یا یو غویې دا مالونه لالو او دا جوش چې ما وختي تا ته معرفي کړ همدغه شی پخوو او بل قسم دلته دا تناره ډوډۍ نه دی دا ډیر کم خلک دلته استعمالوي دلته مونږ عام دا ایشلی تا به نه یې لیدلی ایشلی او عام زمونږ ډوډۍ دا ایشلی دی دا دې سره مونږ دا جوش خورو دا مونږ لا سخت مزه راغی ډیره مننه حاجي صاحب کور ودان ژوندی اوسې پای کې څه پیغام څه وینا لري والا پیغام خو زمونږ دا چې ټول افغانستان خلکو ته اول دا چې باید عمارت اسلامي سره خلک مرسته وکړي ځکه چې امنیتي راوسېدې مونږ هم خوشحاله او بغاوت او دی جینو دی شین نه ځان وساتې جنگ جګړې نه شي نه جوړېږي امنیت ښه شي دی او بل دا دی چې دلته تا خپله دا منطقه ولیده غربت او ناداري اقتصادي مشکلات د خلکو دا پکې ډېر زیات دی دا چې دې خلکو سره نړیواله مرسته مونږ سره وشي او مونږ بل آخره کې ستاسې د انټرنیشنل ټلویزیون دی او هغه نه سنرایز مونږ ډېره مننه کوو تاسې زحمت وایسته او دلته رالی زمونږ احوال هم واخېسته او د وخت راکولو نه یوه نړۍ مننه ډېره مننه حاجي صاحب کور ودان ژوندي وسه ډېره مننه Thank you.
لیدونکو د نورستان ولایت د کانتیوا ولسوالۍ بیلابیلې سیمې وې چې تاسو په دې خپرونه کې وکتلې. ماشاءالله د ښکلاو څخه د عجایبو څخه ډکه ولسوالۍ وه، او همدارنګه د خلکو کلتور، ژوند او عنعناتو په اړه هم تاسو په دې خپرونه کې معلومات ترلاسه کړل. هیله ده دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي. تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې د وطن په یوې بلې ښکلې سیمه کې حاضرېږم، تاسو پلی او مهربانه خدای سپر الله مل شه. د خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کیکاږئ. له ښکلې ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.